سپین غر د ننګرهار هغه لری پرته ولسوالۍ ده چې په دې وروستیو څو کلونو کې ظاهرا د داعش د ځپلو په موخه د تیر نظام ځواکونو، بهرنیو ځواکونو او د اسلامي امارت مجاهدینو پکې داعش جنګیالیو سره ګڼې جګړې کړي، خو تر ټولو زیات زیان دغې ولسوالۍ ته د بهرنیو ځواکونو له لورې د توغندیزو بریدونو او د بمونو تر ټولو ستر بم یا د بمونو مور اړولی دی. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي نه یوازې دا چې کورونه، روغتیایي مرکزونه، ښوونځي او کرنیزه ځمکې ویجاړې شوي، بلکې خلکو ته یو لړ روغتیایي ستونزې هم وراړولې دي. دوی وایي په کومه سیمه کې چې د بمونو مور غورځول شوې، د هغې سیمې ځمکې هم اوس ښه حاصلات نه ورکوي. د سپینغر ولسوالۍ اوسیدونکي افغانستان د بهرنیو ځواکونو راتګ او د ظاهرا د ترهګرۍ سره مبارزه یو بېمانه جګړه بولي او زیاتوي چې ځایي خلکو ته یې له زیان اړولو پرته یې بل هیڅ شی تر شا نه دي پرېښي. د امریکایانو راتګ او د دې خاورې اشغال او بیرته د هغوی تګ موږ ته په غیر دورانۍ نه بل څه نه دي پرېښي. نه، بدبختي، مرګ، ژوبله، حتی دا چې هغه بمونو مور استعمال کړی دی، خلکو ته یې اوس نږدې خلکو ته او خواشا خلکو ټول ته د پوستکي مرض هم پیدا کړی. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د ناامنۍ د اوږدې څپې وروسته په دې ولسوالۍ کې اوس امن راغلی، خو دلته لا هم روغتیایي اسانتیاوې نشته. دوی وایي په دې ولسوالۍ کې کلینیکونه، نفوس او د ناروغانو شمیر ته پام ډیر لږ دی او متخصص ډاکټران هم په نشمار دي. دوی له مسؤلینو غواړي چې د دې ولسوالۍ روغتیایي سکتور ته دې له بل هر یو زیات پام راوګرځوي. کلینیکونه شته دی، خو مشکلات کې دا دي چې دوا، درمل، متخصص ډاکټر ضرورت ته پکې هغه پکې نشته دی، مثلا وجود نه لري. موږ ډېر لري کلیوال ساحې لرو، موږ په ولسوالۍ په سطح یو کلینیک لرو، یو په سدل بازار کې یو کلینیک لرو، خو په نشي حساب ځکه دی چې دوی نشته، ډاکټران شته، دوی نشته دی. نو موږ غواړو چې موږ دپاره د سیاحتو برخه کې چې څومره کار کړی شي، دا تراپي داخل د ډېرو غریبو د ډېرو پکیرۍ سره مخامخ دي، ډېرو جنګونو ځپولي دي، چرته چې جنگ راغلی دی اول همداسه. د سپینغر ولسوال اسدالله عامر هم د ولسي خلکو له لورې موږ سره شریکې شوې ستونزې نه ردوي، خو زیاتوي چې اسلامي امارت په ټول توان هڅه کوي چې د دې ولسوالۍ خلکو ته ګڼې روغتیایي اسانتیاوې رامنځته کړي. دغه ولسوالۍ چې وه رسمي نه وه د جمهوریت سره، نو ډېرې زیاتې ستونزې لرلې. مؤسساتو دې طرفو کې کار نه دی کړی، حکومت جمهوریت دلته کار ډېر په کم تعداد سره کړی دی. یعنې که داسې ووایو په ټوله ولسوالۍ کې زموږ دوه کلینیکه دي، هغه هم ډېر په کم تعداد سره. موږ سره الحمدلله مشران وعدې کړي دي او دغه ټولو منطقو ته چې کومې ځمکې موږ ورته په نښه کړي دي، لکه وچ کوټ دی، د مامن تنګی دی او دا سیاست خیلو کلینیک او داسې نور ولسونه، انشاءالله دې ټولو ته یې مشران وعدې کړي چې دغو کې به کلینیکونه جوړو او د روغتیایي برخه کې به ورسره پوره پرمختګ انشاءالله کېږي. سپینغر په دې ولایت کې یوازینۍ ولسوالۍ نه ده چې ظاهرا د داعش د ځپلو په موخه یې ولسي خلکو ته ګڼ زیانونه اوښتي، بلکې د دې ولایت په هسکه مینا، کوټ، اچین او نازیانې ولسوالۍ کې هم داعش سره د جنګ جګړو په پایله کې د ګڼو خلکو کورونه، روغتیایي او ښوونیز مرکزونه ویجاړ شوي دي، او د دې ولسوالۍ اوسیدونکي هم لکه د دوی په څیر د ورته ستونزو یاده کوي.